ويو مزيدار دي بلي جون كي منا كلي ندا بغزي دلو خبو خوبونا خبا خاما خاكي او زما دا خوا خياران خو غربت راگير كلم ما پسي روستو اوازونا خبا خاما خاكي او دا انسانان چي پا خبر باند نپوهيگي رب پا ديوال پسي غوگونا خبا خاما خاكي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الصدر سے پجاز سارا ترنم پشکم پخ پل خورا میڑنو یوزے شئی پخ پل خورا میڑنو یوزے شئی جنگنا پریگ دئی پختنو یوزے شئی ہی جنگنا پریگ دئی پختنو یوزے شئی پخ پل خورا میڑنو یوزے شئی جنگنا پریگ دئی پختنو یوزے شئی ہی جنگنا پریگ دئی پختنو یوزے شئی یو کام یو موٹے او یو نارشی یو کام یو موٹے او یو نارشی دا محبت پا ترانو یو زیشی دا محبت پا ترانو یو زیشی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی ہی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی زما دا کام او دا وطن شا ظلمو زما دا کام او دا وطن شا ظلمو پختو کوئی او پا پختو یو زیشی پختو کوئی او پا پختو یو زیشی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی ہی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی چی فی رنگیان در نصر پور تنکڑی چی فی رنگیان در نصر پور تنکڑی دا سی پلولو ارادو یو زیشی دا سی پلولو ارادو یو زیشی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی ہی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی آمن و امان کا پا وطن غاڑی آمن و امان کا پا وطن غاڑی دا باجا خان پا نظریو یو زیشی دا باجا خان پا نظریو یو زیشی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی ہی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی ہاغا سی سوچ فکر او خیال کامرانا ہاغا سی سوچ فکر او خیال کامرانا ہاغا سی بیا ٹول پجرگو یو زیشی ہاغا سی بیا ٹول پجرگو یو زیشی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی ہی جنگنا پریگ دئی پختنو یو زیشی او تا دی جماعت کی پجڑاو بخی تا دی جماعت کی پجڑاو بخی ما دی پیغل پا مسکاو بخی او زما پا خیال دا باچا خان پا خاطر کی دیشی ٹولا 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 پختنو خواو بخی